نن بدلته دا ټول دا قص کو انشاءالله چې رمضان المبارک میاشت را روانه ده چې زما په دسترخوان باندې څه پراته وي انشاءالله دا به د یو یتیم په دسترخوان هم پراته وي. دا به قص کو که نه چې زما په دسترخوان څه پراته وي دا به د یوې کونډې په دسترخوان هم پراته وي. زما په دسترخوان چې څه پراته وي دا به د یو مزدورکار او د دیاړمار په دسترخوان هم انشاءالله پراته وي. داسې به کوو که نه کوو؟ هسې نه چې یوه کونډه مور د خپلو یتیمانو بچو سره په دسترخوان کیني او په دسترخوان باندې وچه ډوډۍ او سیرپ اوبه پرتې وي او د روژه ماتي ټیم وي او الله ته سر اوچت کي او وجاړي چې الله دا روژه دې راوستله، الله روژه ماتې دې راوستو نو زما د بچو نه به دې پلار نه اخیستو. الله روژه خو را روانه ده که نه؟ الله تبارک وتعالی دې مونږ ټول د رمضان المبارک میاشت ته په خیر او په عافیت ورسوي. یوه خبره درته کومه، الله تبارک وتعالی ته په عملونو کې خو عمل چې دی که نه یو وږې ګېډه مړول دي، یو وږې ګېډه مړول. نن به دلته دا ټول دا قص کو انشاءالله چې رمضان المبارک میاشت را روانه ده چې زما په دسترخوان باندې څه پراته وي انشاءالله دا به د یو یتیم په دسترخوان هم پراته وي. دا به قص کو که نه چې زما په دسترخوان څه پراته وي دا به د یوې کونډې په دسترخوان هم پراته وي. زما په دسترخوان چې څه پراته وي دا به د یو مزدورکار او د دیاړمار په دسترخوان هم انشاءالله پراته وي. داسې به کوو که نه کوو؟ هسې نه چې یوه کونډه مور د خپلو یتیمانو بچو سره په دسترخوان کیني او په دسترخوان باندې وچه ډوډۍ او سیرپ اوبه پرتې وي او د روژه ماتي ټیم وي او الله ته سر اوچت کي او وجاړي چې الله دا روژه دې راوستله، الله روژه ماتې دې راوستو نو زما د بچو نه به دې پلار نه اخیستو. الله هسې نه چې زما ستا شکایت الله ته وکړي. الله خلکو ته په دسترخوان باندې هر قسمه خوراک پروت دی، خوراکونه یې نه خوښېږي. الله زما یتیمان بچي زما سره په دسترخوان باندې وچې ډوډۍ ته ناست دي. الله په دې چم ګاونډ کې د چا سره دومره احساس نشته چې ماله روژه ماتې راوړي. زما خبره اورئ که نه اورئ؟ هسې نه چې زما په ګاونډ کې یوه کونډه پاتې کېږي، زما په ګاونډ کې یو یتیم پاتې کېږي، زما په ګاونډ کې یو دیاړمار او غریب پاتې کېږي او د روژه ماتې په ټیم کې زما رب ته زما شکایت ونه کړي چرته. دا قص وکئ ښه چې په روژه ماتې کې چې په خپله څه خورم انشاءالله دا به را سره په ګاونډ کې یتیم غریب مسکین هم خوري. کو به داسې که نه به کو داسې کو به داسې که نه؟ الله په دې ډېر خوشحالېږي چې د یو مسکین د یو غریب او د یو لاچاره سره ډېر امداد کوي. ما نه تېر ورځو کې چا تپوس وکړو وی مولانا صاحب میں ہوں وی ته ډېر په کومه خبره باندې خوشحالېږي، ډېر په کومه خبره خوشحالېږي؟ مې زه ډېر زیات په دې باندې خوشحالېږم زما سره مدرسه کې یتیمان بچي دي، یتیمان بچي ما سره پاتې کېږي. ستاسو له دې پېښور را سره هم ډېر ماشومان دي، ما سره یتیمان بچي دي او ما د خپلې ادارې طریقه دا ګرځولې ده چې د هغې یتیمانو ټوله خرچه هغه الحمدلله زموږ اداره برداشت کوي. د هغې جوړه جامه پیزار، د هغې د سکول کتابونه، د هغې د سکول کاپیانې، د هغې جرسیانې، د هغې د اوړي او د ژمي پیزار او حتی تر دې پورې چې کور ته د تلو راتلو کرایي ورله مونږ ورکوو.
د هغې ماشوم چې څومره اخراجات یې الحمدلله زموږ اداره برداشت کوي. نو ما ته وایي ته په کومه ډېره خبره خوشحالېږي؟ مې زه هلته ډېر زیات خوشحالېږم که زه اکثر بیاناتو کې ما زه مدرسې ته ډېرې ورځې پس لاړ شمه ما چې خپلې مدرسې ته ورشم که نه او دا یتیمان بچي ما ویني مې قسم په الله ماله داسې رامنډې وي چې سړی خپل پلاره ډېر موده بعد ویني. مې زه ورته په دې ځمکه ناست یم ماله کله یو غېږې له راځي او کله بلې غېږې له مې زما د الله په ذات قسمي چې په دغه ټیم کې زما په زړه کې کومه خوشحالي زه د هغې بیان نشم کولی. بله ورځې مدرسې ته لاړم یو یتیم بچی پکې چېرته نه و زه د مدرسې نه ووتم خپل موټر له رالم ګاډي له چې رالم دا دروازه مې کوله وکړه یو بچي راته اوازونه کولي مولي صاحب مولي صاحب زه ورته ودرېدم چې راغی ما خواله نو ما ته یې وي مولي صاحب ما ځان له کپړې جوړې کړې وي قاري صاحب راله د هغې پیسې د پنډ نه راکړې د یتیمانو چې کم پنډ دی خو ما پې ځان له ښکلې ګرانې بټنې لګولي دي نو ماله د هغې پیسې راکړه ما پې ګرانې ګرانې بټنې لګولي زه ورته په ځمکه کېناستم په دې غېږ کې ونیو ټوکې مې ورسره کولي مې ښه چې نورو وړو ساده بټنې لګولي نو تا ولې ګرانې لګولي خندل مې ورسره مولي صاحب زما خوښې شوي وي ما چې زه به پې دا لګوم ما سره خبرې کولې زما دا خبرې او د هغه دا خبرې په پټي کې یو زمیندار لګیا او هغه اورېدی پټي ته یې دیوال کوم چې دا خبره یې واورېدې زما خواله راغی هغه ته چې ما کتل نو جړلې هغې زمیندار د جیبه یې پیسې راواخیستې ما ته یې وي مولي صاحب ته د یتیم دا خبرې ما واورېدلې دا پیسې ولې زما د طرف نه پکې هم ورکا ما ورته وی حاجي صاحب الحمدلله د یتیمانو له ما ډېرې پیسې ایښې دي خو چې دوی ما ته دا خبرې کوي او زه ورسره لګیا ما له خوند راکوي الله د یتیمانو د مسکینانو سره ډېر مرسته کوئ ښه ډېر ښه خبره موضوع رانه بل خوا لاړه سمې وي زما موضوع ما نه یو خوا بل خوا خورېږي راخورېږي نبی علیه صلات وسلام چې کله د سحر لمونځ وکړو وي په تاسو کې داسې څوک شته دی چې یو وږي ګېډی مړه کړي ټول صحابه کرام چپ شو ابوبکر رضی الله تعالی فرمایل وی او د الله پاک پیغمبر بیګا ما یو مسکین ته ډوډۍ ورکړې ده بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی پتا سو کې داسې څوک شته دی چې بیګای د یو مریض پوښتنه کړي ټول صحابه کرام بیا چپ شو ابوبکر رضی الله تعالی فرمایل وی او د الله پاک پیغمبره بیګایو صحابي بیمار او داغه پوښتنې لم ورغلې ما بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پوښتنه وکړه وی پتا سو کې داسې څوک شته دی چې د یو مسلمان په جنازه کې شرکت کړی ټول صحابه کرام بیا غلی شو ابوبکر خو ابوبکر دیکھنا ابوبکر رضی اللہ عنہ فرمایلی او د الله پاک پیغمبره بیگا یو صحابي وفات شو داغه جنازې له هم تلو ما خو د الله پاک پیغمبره چې دا ټول کارونه مې وکړل کنه دلته مې په یو مسکین ډوډۍ وخوروله بیا یو صحابي بیمار او داغه پوښتنې لورلم بیا یو صحابي وفات شو داغه جنازې لورلم دا ټول کارونه چې مې وکړو او کور ته راتلم نو ټایم ډیر زیات ناوخته و ما وی که اوس وده کېږي تهجد خو پاتې خو فرض مونږ به رانم پاتې شي د الله پاک پیغمبره بیا مې قرآن راواغستو نو باقي شپه مې د قرآن په تلاوت تېره کړه حتی در دې پورې چې د مسجد نبوي نه د اذان اواز راغی حي على الصلاة حي على الفلاح الصلاة خير من النوم دا الله پاک پیغمبر بیگانه شپه کې مې خوب نه دی کړی بیا رالم او پتا پسې مې مونځ کو دغه ناست یمه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایلی ابوبکر خبره دا ده
دا ځکه په بیګانۍ شپه کې جبریل علیه السلام زما خواله 100 پیرې راغی او ما ته یې ووی چې په ابوبکر مې سلام وایه او بیا جبریل علیه السلام زما خواله راغی ما ته یې وویل وی د الله پاکه پیغمبره په بیګانۍ شپه کې مې د ابوبکر په شونډو باندې دا خپلې شونډې 100 پیرې ایښي دي 100 پیرې ایښي دي دا تا د قرآن تلاوت کو ځکه جبریل علیه السلام بار بار زما خواله راته زه هم نن مورې پلاره ستا د بچی چې هم د قرآن تلاوت شروع کی د اسمان نه فرشتې راکوزیږي او د ده په شونډو باندې خپلې شونډې ږدي داسې بچی درته الله در نصیب کو د الله تبارک وتعالی ډیر شکر ادا کوه او خوشحاله په دې باندې شوم دلته کې حاجي صاحب ناست دی یو ملګری سره بل زما په خیال چې چېرته لاړو دی راته وویلو چې حاجي صاحب دې په دې عمر کې په ناظره باندې قرآن ختم کو ووایئ الحمدلله حاجي صاحب یو خوشخبري درته کومه نن د سپینه پګړۍ والد او د قرآن د حافظانو سره ناست دي انشاءالله په میدان محشر کې به هم د قرآن د حافظانو سره انشاءالله څنګه چې نن ورسره دلته ملګری انشاءالله په میدان محشر کې به ورسره ملګری او انشاءالله په جنت کې به ورسره ملګری انشاءالله